مسجد معنی هر د سجدې لګولو ځای. مسجد دی جومات ته دا مسجد په دې وځای کې دلته سجده لګي، او دا دلیل دی په دې باندې چې په دې مانځه کې دا سجده لګول دا یو ډېر اوچت عبادت دی. نو دې مانځه کې رکوع مي، تلاوت مي، ولاړه پکې مي، خو نه هغه سجدې د لاسه هغه جومات ته مسجد وویلی شو چې کوم ځای کې سجده لګي. د مکې مشرکانو به لغړ طواف کو او دا بې حیایي به یې کوله، دا فحاشي به یې کوله. نو د هغې په عکس باندې الله موږ ته وایي چې نه، دغه کار د هغوی غلط دی، تاسو به ډول نیسئ او ځان به ښایسته کوئ عند کل مسجد، هر هغه ځای کې چې تاسو پکې سجده لګوئ. یعنی معنی دا ده چې کله تاسو الله ته ودرېږئ د الله د عبادت دپاره، نو ښایسته لباس به اچوئ. دا د الله ادب دی او دا د الله تعظیم دی. دا نه چې یو سړی اوس لغړ ولاړ دی او څه کوي زه د الله بندګي کوم، بیا دا دروغ وایي چې الله راته داسې ویلي دي. نو دې نه دا مسله راووته او دا حدیثونو کې واضحه ده دا خبره چې یو مسلمان د الله کور ته راځي، دله پکار ده چې صفا سوتره لباس بدن د هغې سره راشي او الله ته ودرېږي. بلکې دا مسله هر د سجدې ځای، دا مسله هغه وخت کې هم ده چې کله ته کور کې لمونځ کړي، چې کله هم الله ته ودرېږي په ښایسته لباس کې، په ښایسته شکل کې به الله ته ودرېږي. یو سړی په توره تیاره کې د شپې الله ته ولاړ دی تهجد کوي، دې ټیم کې هم داسې نه دی چې راپاسېده و بنین کې ولاړ دی او هسې خو هم وایي ما څوک نه ویني. الله خو دې ویني، که ته چا ته ولاړ هغه دې ویني. نو چې الله خواله راځي په ښایسته لباس کې، په صفا لباس کې چې خوشبو دې لګولي. ولې حدیث کې دا راځي چې کله تاسو اوږه خوړلي، تاسو پیاز خوړلي، جومات ته مه راځئ. ولې شریعت تا ته دا وایي چې کپړې به صفا ساتي، ځای به صفا ساتي؟ ځکه چې دا د الله سره یو قسم جرګه ده، او چې د الله مخې له راځي نو په ښایسته لباس کې راشه. دا بعض به ویني په داسې کپړو کې به راشي چې یعنې ته به ورته حیران شي چې دا دې د الله مخې له راغلی دی. هغه کپړو کې به راځي چې هغې کې دی اوده کېږي، هغه به د خوب دپاره وي. نو د غم او د ښادۍ دپاره به د ښایسته لباس یې ښودی چې کله جومات ته رامنډه وهي نو داسې کپړې به اچولي چې په هغې کې دی د انسانانو سره ملاقات هم نه کوي. هغه به جومات ته واچي، یا به بد حل به را رواني، دا بدبو به تیزي او را به شي الله ته به ودرېږي. ده ته دا ووایه وایه که چېرته ته د یو مخلوق سره ملاقات کې، نو په دې لباس کې به لاړ شي، په دې طریقې سره دا کوم چې ته اوسې نه وي، بیا خو به ځان سنبالې. ولې ځکه چې ته د هغه مخلوق قدر کوې، نو د هغه سره چې میلاویږي نو په ډېر یو طریقې سره ته میلاویږي. نو د الله مخې له چې راځي نو په دې حال رالي، په بد حال. ادب دا دی چې کله ته الله مخې ته ودرېږي، دا مسله صرف د جومات نه ده، دا که ته په کور کې ودرېږي، که په جومات کې، که په هر ځای کې الله ته ودرېږي، په ښایسته لباس کې، په ښایسته شکل کې به الله ته ودرېږي. ولې غوره طریقه دا ده چې سړی په منځه کې ولاړ د ټوپۍ په سر کړي، ځکه دا یو زینت دی، د دیندارو خلکو نښه ده. نو دغه شان لباس مزیدار، صفا سوتره، خوشبو، په دې سره الله په نظر کې به هم دروند شي او د مخلوق په نظر کې به هم دروند شي. چې کوم سړی صفا سوتره ګرځي، ښایسته لباس چې د مخلوق ته هم دروند ښکاري، او په دې دومره خرچه نه راځي. سړی یعنې بعضو دقه یو خبر نیولې د غریبي، دا غریبي دې حد ته هم نه رسي چې یو سړی پکې خپله کپړه نشي اینځلی. او که خوشبو شي، ارزانه خوشبو، سړی جومات ته راځي ویې لګوي. نور مؤمنان دي جومات ته راځي چې څوک د دغه که چېرته د خولې بینځي یا د بل څه بیني چې د هغې د لاسه د نور مؤمنان په عذاب نه شي، ملایک د هغې د لاسه په عذاب نه شي. دا طریقه د مسلمان ده. او په دې کې زموږ خلک چې دی دا زموږ د طرفونو دا خلک چې دی دا یو حقیقت دی، په دې کې دوی ډېر شاته پاتې شوي دي. او د دې په عکس باندې چې کله د عربو جومات ته ورشي او د عربو ځایونو ته ورشي، نو هغوی
خوشبوی کړي هغه ځایونه، لباس صفا اچوي چې راځي، ځان یې صفا کړی، خوشبوی لګولي چې راځي، او زموږ دا خلک دغه شان برامات او که ته د خولې نه غږ راوباسي یو غریبي درته مخې مخې تګ کوي. غریبۍ کې صحیح د سړی څه کارونه نشي کولی، خو بعض کارونه خو د غریبۍ سره هم کېږي. بدن صفا ساتل د دې غریبیو د مالدارۍ سره څه کار دی؟ ښه نو بعض دا وایي دې عربو کې دومره تکبر دی، دومره چې موږ وایي د کار په جامو کې جومات ته ورننوځو نو وایي دوی راته بد بد ګوري. دا د عربو تکبر نه دی، دا ستا غلطه طریقه ده. ته چې کار له ځې ځان سره یو جوړه زیاتي وي څه تیلی کې د الله کور ته روان یې بدلی که زه د 8 ګنټې 10 ګنټې 12 ګنټې ته مزدوري کې او تا ته څه تکلیف نه وي نو 2 منټه کې که ته جوړه بدلی کې به دې کې څه تکلیف دی؟ بیا بوټان وباسي، جرابې به پو کړي، د هغې نه یو ناروا بین رواني. د عربو کې تکبر دی. ولې لکه تکبر دی؟ وی زه ورننوتم دغه شان او ما ته بد بد کتو، زما خوا کې ونه درېد. زموږ سره په خپله داسې شوي، دا تکبر خبرې نه دي. یو نیم سړی راشي مانځه کې ودرېږي را سره داسې وي د یو څو موقعو باندې او د جرابونه سم بین رواني. والله که په مانځه باندې زه پوه شویم چې زه ویم څه او داسې نه ویم. اوس که ده ته دا ووایي چې دا جرابې یا خو یې وباسه بهر او یا دا جرابې چې د اینځه تکبر ته وګوره. لکه دې که هر څه کې خو ته به غږ نه کړې، دا تکبر دی. نه تکبر نه دی، طریقه دا ده چې کوم ځای کې خلک راجمع کېږي هلته خلک صفا سوتره ورځي. ګوره ولې د جمعې د مانځه لپاره غسل دی؟ خیال هم دی که نه دی؟ ولې غسل دی؟ خلک ډېر راجمع کېږي. ولې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې ته جمعې مانځه له خوشبو لګوه؟ خلک راجمع کېږي. اختر منزله چیزی مستحب داری چی ولم بی صفا لباس واچه خوشبو ولگه. احرام چی کل تو عمری لورزی احرامه چی مستحب طریقه داری چی غسلو کی. دا هر سولی شرط خولی زکر چی دا دی زینی چی خلق بکی را جمع کی نو چی خلق را جمع کی تا علت صفا سوتره ورشه دا چی ستا دلاسه بل مسلمان پازاب شی. نو دا خبری دا تکبر نی، دا شریعت هغه آداب دي چې موږ ته ښوولي. دا تکبر سره تعلق نه ساتي. تکبر څه ته وایي؟ یو سړي ته په سپک نظر کته، د الله یو مخلوق ته په سپک نظر کته، دې ته تکبر وایي. اوس بدبو ته بدبو نه وایي که نه خوشبو به ورته وایي؟ بدبو به ورته وایي. ګنده لباس ته به صفا لباس وایي، ګنده به ورته وایي، ګنده به ورته وایي. بدحاله ته به بدحاله وایي. دا حق ته دا تکبر نه دی. نو الله ته ودرېږي، دومره لوی رب خواله راځي، په ښایسته طریقې سره به راځي، په ښایسته لباس کې به راځي. دا د مزدورۍ دا کپړې چې دي په دې کې څوک چېرته د بادشاه، ملک، وزیر اعظم یا صدر سره ملاقات له ورځي چیرې ته چې دا مسافر رواني په دغه لباس کې به چې د کور ته ورشي ځان یې څومره سنبال کړی، ځکه چې ته پته چې خلک به راسره میلاویږي او یاره نامناسب دغه پلانې به وي، هغه پلانې به وي، پلانې دا پلانې او علانې پرېږده، د الله مخې ته ودرېږي. چې د الله مخې ته ودرېږي ښه صفا سوتره به ودرېږي. دا ادب دې آیت کې ښوی شوی دی. خذو زینتکم عند کل مسجد.